د لیلا او د مجنون قصې د پښتنو ته یاد دي. دا لیلا چې ده نو دا یو تکه توره جینۍ وه، په عربۍ کې لیلۃ توره شپه، دا د تورې شپې په شانتې توره جینۍ وه. او مجنون شاهزاده د قیس نومې دی. په دې مازیګر کې دا جینکۍ د هاتو تزی او د ارټ نه منګی ډکوي، یا د سیند او د نهر نه منګی ډکوي. نو لیلا سره د نورو جینکو ارټ له تلې وه، منګی یې ډکو. هلته مجنون ولاړو، نو لیلا مجنون ته وی قیسا ارټ اچورله وه، منګی یې ډکو. جوړ هغه ارټ ته ور مخکې شو، ارټ یې تاوو اوبه رستې، جینکو منګی ډک کړل. خو ده ته ونه وی چې بس ته هغوی لاړلې، او د نن مازیګر نه داسې سبا پورې دې لګیا دی او شوق سر ارټ چورلی. خو دماغ کې دغه آواز راځي چې لیلا وی قیسا ارټ اچورله وه، منګی یې ډکوم. دا خبره دماغ کې بار بار راځي او د شوق سره لګیا دی ارټ چورلی. سبا مازیګر چې بیا جینکۍ رالې، وی کتن لیلا دې نورو ته غضب وشو، دې لږ ته موږ نه دي ویلي چې بس دې خو پرونه داسې لګیا دی، زر منګی ډکه چې وتوی چې بس دې. چې منګی ډک شو نو لیلا آواز ورکوي قیسا، بس دې منګی ډک شو بس کا. نو دې وته ها ها ایله بیله یو چک دوم ارټ تاو که دا وی چې بس دې. روغ شواروز ارټ چورلول دې ستړی کېږي نه، دا د عشق اثر دی. نو که د ابلیس کې عشق وي، نو په دې یوه سجده به ملا ماته شوې نه وه. خو عشق پکې نو، نو د آدم علیه السلام ته سجده ونه کړله. نو چې علم پکې وي او محبت پکې نه، نو ده کې تکبر راغی. او که چا کې عشق او محبت شته خو علم پکې نشته، نو دا سبب د گمراهی دی. نو پښتانه وایي چې بې علم شیخی کا، نو دا کفر بس دی. یو پیر صاحب په یو ځنګل کې خپله پیرخانه او خانقاه جوړه کړله. خلک به د لرې لرې ځای نه راتلل وظیفې له او دعا له ذکر فکر له به راتلل. یو ناشنا سړی راغی، هغه چې ګیر چاپیره حالاتو ته وکته چې دا خو ځنګل دی او زمری او شرمخان دی پکې. نو د پیر صاحب دې مورید ته وایي چې فلانی استاد پیر صاحب په دې ځنګل کې پیرخانه جوړه کړه، دې کې خو زمری او شرمخان دی، نو ستا دا پیر د زمرو نه یریږي نه؟ هغه وته زه مړه وی، زما پیر د خدای نه یریږي نه، بله زمری نه سو یریږي. نو د خپل پیر محبت ډیر خشی دی، خو دې بې عقله کې دونه عقل نشته چې وایي زما پیر د خدای نه یریږي نو د زمری نه به سو یریږي. نو چې بې علمه شیخی کا، دا کفر بس. میدان عرفات کې چې بندیانو د الله سره خبرې وشولې او په دې بندیانو کې عشق او محبت پیدا شو، نو دغه بندیانو کې اندو هم ولاړو. او د اندون د الله سره خبرې وشو، اندو الله ته وی چې بلا انت ربنا، نو په دې اندو کې هم د الله عشق او محبت پیدا شو. د دغه عشق او د محبت د وجې نه اندو ټول عمر د الله عبادت کوي. د سیند په غاړه یې درمسال جوړ کړی وي، او شپه کې په سیند کې ولامبي او درمسال کې عبادت کوي. نو ټول عمر اندو د الله عبادت کوي. خو د دې عبادت باوجود پښتون وایي اندو ستړی خدای ناراض. هغه ټول عمر ځان ستړی که، او ته بیا هم وایي چې خدای ناراض، دا ولې؟ واقعی خبره ده چې اندو کې د الله عشق او محبت شته، خو د محبت لار ته خطا شوې ده. نو چې لار خطا شوه نو اندو ستړی او خدای ناراض. اندو وایي زه د الله سره محبت کومه،
سکان وی منگ محبت کو، عیسائیان وی منگ کو، یہودیان وی منگے کو، مشرکان وی منگے کو، مسلمانان وی منگے کو. نو ہر انسان وی زدہ اللہ سره محبت کو ما، نو دا محبت پا دے دعوی کے سوک رشتی نی دے او سوک پا دروغا، سوک پا حق او سوک پا ناحق، نو دے دا پار یو معیار او پیمانا پا کار دا. اگر معیار او پیمانہ اللہ قرآن کے نازل اکڑا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. قل او فرمائے پیغمبر علیہ السلام، ان کنتم تحبون اللہ، کتاسو اللہ سر محبت کوے نہ محبت دعوال رینو، فاتبعونی زما تابداریو کے، نو دا اللہ دا محبت پا دعوی کے رشتنوالی دا پارا شرط اول زمن دا پیغمبر علیہ السلام اتباع دا. نو چطر پیغمبر علیہ السلام اتباعو کے تابداری وکے، نو یحببکم اللہ، اللہ بستاسو سر محبت اوکی، او که پخوا نپوی دی گناہ دا نشوی، ویغفر لکم ذنوبکم، اللہ بدت گناہو نماف کی، واللہ غفور الرحیم.